او شکر د سنه عبارت ته هو العمل وفق عطا الا چې د خدای کوم ورکړه ده د الله کوم نعمت ده داغه نعمت په اساس د الله تعالی اطاعت او اوبیدینس هغه ته وی شکر خدای صحت درکړه ده بدن عبارتونه پکې الله مال درکړه ده صدقات او هلپ د غریبانو کې الله اولاد درکړه ده بهترین تربیت او تعلیم ولا ورکې اللہ تعالیٰ ٹرانسپورٹ در کرے دے دے خلق و خیر کی استعمالے اللہ تعالیٰ علم در کرے دے اگر امت تا سپریٹ کے اس کے علم در کرے تی سپریٹ کے نا تو شاکر نہیں کافر ہے شاکر نہیں کافر فمانا دے ناشکرہ کافر فمانا دے ناشکرہ اللہ تعالیٰ صحت در کرے دے بدن عبادت نتے کے تو شاکر نہیں کافر ہے اللہ تعالیٰ مال در کرے دے چیریٹی نتے کے تو شاکر نہیں کافر ہے اللہ تعالیٰ اولاد در کرے دے دینی تربیت والا نور کے شاکر میں کافری شکر مانا عمل موافق دو ورک لے دا اللہ عمل مطابق دو ورک لے دا اللہ شاکر اللہ انغمی دے شکر کون کے نعمتنو دا اللہ دا پارا